بسم الله الرحمن الرحيم. نن بیا په دانش افغان ټي وي شه تاسو سره خبرې کو. نن به موږ آغاز وکړو د یو شعر نه چې دلته قدر د ژوندیو خلکو نشته، دلته قدر د ژوندیو خلکو نشته چې خټه پې انبار شي قدر بند شي، دلته قدر د ژوندیو خلکو نشته چې خټه پې انبار شي قدرمند شي. ګران عزیزانو، د دغه شعر مطلب دا ده، مقصد دا ده چې په دنیا شي په زندګي شي د سړي قدر نه وي، عزت یې نه وي. او چې کله سړی مړ سي بیا دلته دی قدرمند سي، عزتمند سي، که غریبي، که ودانی، که امیري، که ووړي، که ستري، که نر وي، که ښځه وي، که ړوند وي او که ګډ وي، هر چې څه حالات شي خو اول یې څوک قدر نه کوي، څوک د خیر په نظر نه ورته ګوري، او چې کله مړ شي بیا چې قدرمند شي. د دغه شعر د بیانولو او د کولو مقصد مې دا و چې همیشه لپاره کدی تا د علاقې سړی، کدی تا د کور سړی، کدی تا د قوم سړی، او دی همیشه لپاره د خیر قدر کوي، د خیر کارونه کوي، د علاقې د مفاد لپاره کارونه کوي. نو داسې سړي قدر کول پکار دي. نن سبا د موږ پښتون دا کار ده چې څوک ښه کوي هغې سره موږ بد کوو. لکه ډېرې داسې خبرې دي، ډېر داسې مثالونه دي. احمد جان ډاکټر ته یي پس له مرګه به مې قدر در معلوم شي، پس له مرګه نه مې قدر در معلوم شي. پټوندون ته قدر نشته اے احمده. نو ګران عزیزانو، احمد جان صاحب دا ویلی دا، دا بل چې کوم شعر و دا ما درته وویلی. د دغه شعر هم دا مطلب ده، د دغه شاعر او د دغه سوچ هم دا مطلب ده. لکه څرنګه باچا خان د خپلې علاقې دپاره، د خپل عوام دپاره څومرې منډې ووهلې، څومرې جیلونه تېر کړل، او په ژوندون یې قدر نه و. خلکو به ورته هندو ویلی، چا به ورته غدار ویلی، چا به ورته خودکار ویلی، مختلفو الفاظو سره د مطلب دشمنانو یا مخالفو مخکړی ده. دغسې له هغې نه بعد ولی خان و، اوس بیا اسفندیار ولی خان راغلی، بیا ایمل ولی خان راغلی. دا ټول دا سلسله روانه ده، او رغ دا کوي چې یاره پلانکی شو خو دا اوس نه ده شو، پلانکی شو خو آ نه ده شو. دا خبرې به مخ حکې دي، اوس حکې دي. بل منظور پښتون دا د علاقې دپاره، د خلکو دپاره یو آواز اوچت کړی ده، هغې باندې هم اعتراضات دي. دغه اعتراضات هر چا لګېدلي دي. نن مس فاطمه جنا چې مادرې ملت ورته وي، په هغې باندې هم دا الزام لګېدلی ده چې دا غداره ده. نو ګران عزیزانو، دا د موږ یو فطرت ته، دا د موږ یو عادت ته چې هر هغه کس چې څوک ښه کارونه کوي، د علاقې دپاره کار کوي، د عوام دپاره کار کوي، د پاکستان دپاره کار کوي، د مسلمان دپاره کار کوي،
هغه موږ په چتر کې هی موږ را ورځو 1700 سمثینګ شه انګريز یو کتاب لیکلی دا دی پټان پیغه شه تاریخ تا او هغه چې ته په دغه علاقې په تاسو وو هغه خپل کتاب شه لیکي هر کام په باره شه لیکلی دی دس کام شه دا خو بی دا دس کام شه دا خامی دا دس کام شه دا خبره دا دس کام شه دا خبره دا پورا تفصیل ورکړی دا ګران عزیزانو د نن د ویډیو مقصد مې دا ده چې هر چې څوک د کام لپاره د کلي لپاره د کلي د مفاد لپاره آواز اوچته وي قدر یې پکار ده عزت یې پکار ده داسې کسان به وي چې هغه به هم په داسې کیسو شی لاس به وي خو هغه به خپله ډپټي خپل کار به وي بیا به هغه نه کوي نو هغه بیا کام ته نقصان جوړوي نو ګران عزیزانو پر ژوندونه قدر پکار ده مړینې نه چې کله چا قدر پر ژوندینې اوسي هغه سړی د علاقې دپاره نور هم مخې لاړ شي نو ګران عزیزانو خبرې نور ډېرې دي ډېر مثالونه دي زړه مې هم غواړي چې هره د خلکو ته یو داسې خبره وي یو داسې وصیت وي یو داسې نصیحت وي چې هغه وکړو او د علاقې دپاره د خلکو دپاره د قوم د مفاد دپاره موږ تاسو یووالی وکړو. ګران عزیزانو بیا به انشاءالله که زندګي وه موږ تاسو سره خبرې کوو وایي چې تېر شي. Yeah, here she is. Yeah,